یو سی میجر جنرل انجم ریاض په میران شاه کې په یوت کنونشن کې د خاص میلمه په توګه ګډون کړی او په پرمختللي ټولنه کې د ځوانانو په کردار رڼا اچولې. د دیر سکاوټس کمانډرن په مشرۍ کې د لواری ټنل په سیمه کې د ګرینډ جرګې انعقاد شوی و. په جرګه کې ملکي پوځي چارواکو او د سیمې مشرانو په سیمه ییز کچه په مؤثرو تجویزونو خبرې اترې کړې. باجوړ سکاوټس کمانډرن د مدرسې انوارالعلوم ښار دوره کړې او د مدرسې له علماو او شاګردانو سره یې د علماو د رول په اړه خبرې اترې کړې. د جنوبي وزیرستان په مانځۍ سیمه کې د کمانډرن ګومل سکاوټس په مشرۍ کې د کوټ مرتضی د مشرانو سره جرګه شوې. په سیمه کې د امن د ټینګښت خبرې اترې شوې او رګزو کې د مقامي ماشومانو ترمنځ تخلیقي استعداد ته ودې ورکولو لپاره او رګزی سکاوټس لخوا په اف سي پبلک سکول کلایا کې د ساینس اوارډس مقابلې ترسره شوې چې پکې کمانډرن او رګزی سکاوټس غوره کارکردګي کوونکو طالب علمانو کې انعامونه ویشلي. د سیکورټي فورسز لخوا تنظیم شوې کورم سپورټس فیسټیول اختتامي میله په سدا سپورټس کمپلیکس کې وشوه. په فیسټیول کې ښه کارکردګي کوونکو ته انعامونه ورکړل شوي.